د تشبث په نوم مضمون د پوهنې ریاست له لوري په ازمایښتي ډول د ښار د ځینو لیسو په تدریسي مضامینو کې ځای په ځای شوی، تر څو له مخې د زده کوونکو پټ استعدادونه رابرسیره شي. د ننګرهار یو شمیر لیسو کې د یاد مضمون تر تدریس وروسته د استقلال لیسې زده کوونکو په لاس جوړ شوي لاسي صنایع نندارې ته وړاندې شول، چې زده کوونکو پکې له خپلو پټو استعدادونو نمایندګي وکړه. زده کوونکي وایي که حکومت ورته په دې برخه کې خپله پاملرنه زیاته کړي، نو د لاسي صنایعو جوړولو په تړاو به لا ډېرې لاسته راوړنې ولري. نو یو نفري تیاره ده جوړېږي، هغې ته چې د وسایل لکه د ویلډنګ ماشین چرخ شولو برمه شوله او دا بعضې نور وسایل دي، دې کمبود دی او دا که برابر شي زه هغه تیاره هم جوړولی شم. که اوس مونږ ټانک جوړ کړی که زمونږ د زمینه برابر شي کېدای شي سم د هغې ټانک جوړ کړو، د اوس په مطابق نو څنګه زمونږ وسه کېږي هم هغومره شیان به جوړ کړو. اوس دا کورونه دي کېدای شي مونږ د مخکې باینده کې سم کورونه جوړ کړو، دا خو مونږ نقشه جوړه کړې ده. د ننګرهار پوهنې رئیس حسیب الله شینواری وایي د تشبث په نوم مضمون زده کوونکو ته د دې زمینه برابروي تر څو نوښتونه رامنځته کړي. ټولو هغو زده کوونکو ته چې دغسې ابتکارات لري او کولی شي چې نوي شیان رامنځته کړي، هغوی ته موږ ټول هغه لیست کړي دي او هغوی سره مو د دغه نندارتونونو څخه وروسته موږ له هغوی سره یو ځانګړې ناسته لرو تر څو وکړی شو د هغوی د اړتیا وړ توکي لیست کړو او هغه ورته مهیا کړو، هغوی وکړی شي چې خپل هغه نوي فکرونه او ابتکارات پکې راڅرګند کړي. همداراز د جلال آباد ښار امیریت اړوند یو شمېر غړي یاد مضمون د نارینه زده کوونکو تر څنګ ښځینو ته هم په اقتصادي پیاوړتیا او علمي تجربو کې مهم او ګټور بولي. هدف مو ترېنه زده کوونکو ته یو پیغام ورکول دي، هغوی ته مفکوره ورکول دي چې تر څو دوی دغسې یو مفکوره واخلي چې دوی د زده کړو تر څنګ خپل اقتصادي کاروبار شروع کړي، چې هم د کورنۍ دپاره هم د ځان لپاره او هم د ټولنې لپاره د یو متشبث اوسېږي. د پوهنې وزارت د پریکړې له مخې له کابل ولایت وروسته ننګرهار دویم ولایت دی چې د تشبث په نوم مضمون د زده کوونکو د استعدادونو د معلومولو او لاسي صنایعو برخې ته د لا زیات کار کولو په موخه د ننګرهار عالي، نازو انا او استقلال لیسو کې په ازمایښتي ډول د دریو کلونو لپاره په تدریسي مضامینو کې ځای په ځای کیږي. د مسؤلینو پر وینا یاد مضمون به د وخت په تیریدو سره د یو شمېر نورو لیسو په تدریسي مضامینو کې هم ځای په ځای شي.